نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی النساء حبائل الشیاطین وی خذ د شیطانان و جالون دی جالونا لکه یو سړی په جال مړزان نیسی او ښکار کوي، یا یو سړی په جال باندې مارغان ښکار کوي، او یا یو سړی په جال باندې د کبانو ښکار کوي. دغه رنګ شیطان د ښځو په ذریعه د سړو ښکار کوي. تاسو ګورئ څومره عریانیت دی او څومره بربنډتوب دی. د دې بنیاد ګورئ ښځه ده، څومره ناروا بے سترے چی کی گی دا دی بنیاد کتا سولت او دا دی بنیاد خضا دا. اس با خضا تا دین نخے، خضا تا با علم نخے، خضا تا تعلیم نور کے، دا با جٹی لوی گی، دا با بیدین لوی گی، معاشرہ کے سمر فساد برش. عام انسانان خسکے لوی لوی خلق دا خضا دا لاسا برباد شوی دی، لوی لوی خلق دا دا زنانا دا لاسا برباد شوی دی. یا لوی بزرگو پا بن اسرائیلو کے نیک سڑے و بزرگو التا براہبانو لکہ زمونگ نیکان خلقی سوک ورطا علمان وی، سوک ورطا مشایخ وی، سوک ورطا اولیاء وی. او دا عیسائیانو دا نبی علیہ السلام دا زمانے نمخ کے چی بداغی کم نیکان خلقو اغیتا بے راہبان وی، اغی چی با کم کار کو اغی تا بے رہبانیت وے. دا اغی کار زمون نڈیر سختو، دکا اغی با اکثر پا غارونو کی اسیدل یا پا جنگلو کی با اسیدل، نبے وادک او اسم دا عیسائیانو چی کم مولیان دی اغی ودون نکی، پا اغی دا پابندی چی تب وادن نکی. نو اغی با ودون نکول، دا دنیا کار روزگار بے نکو، او جنگلو کی با پراتو او خلقو تبیدا خولا چی من خو اللہ یادو او من خودے یادو. دا با دا رہبانیت دا غی او شوق دا با نمبے مرتبہ وا. دیم نمبر بدا سے خلقو چی غیبا ودونا کولا او خذ بیم کولے، غیبا زان لپا جمع پخپلو گرجو کے ناستو عبادت بیم کو او خذ بیم بی بچی بیمو، دا با اور پس پا دویم نمبرو. غیبا را تورات او دا انجیل تعلیمات خلقو لخول، او دا رنبی خلق که دا کم راہبان بو او پت با پا غارونو کی اسیدل او پا زنگلونو پا جنگلو کی با اسیدل، اغیبا نتا تا دین خوا و نبید چان دین زدکاو، بس دا اغیبا دا میشنو چی من بس اللہ یادو و دا اللہ عبادت کو. او چی چابا و دونکول لگیابا و اغیبا تورات و انجیل یو بلتا خوا. دا دویم نمبر راہب دا کم چی خز والا دے او دا خلقو تا خودن کئی نیک سڑے دے دیر زیاد او خود پاک تیرے تقرب حاصل کردے. یو زل دا پیغمبر پا جب اللہ تا درخواستو کو چی خدا ہے دا ظلم دار ماندے چی تا زمان یو سو سوال قبول کا. او سوال خود انسان قبلی گی، دعا خود پاک قبلی، خود دعا دا قبلی دو مختلف شکلو ندی. حدیث پاک کی راضی چی او سرے دعا کئی کل چی سغواری خدا والا غور کی دے او شکل شو، کل چی سغواری اولا اللہ ور کی خزر ور نکی سمود پسے ور کی. من خلق وائیو الکا جی دعا کو مو دعا میں نا قبلی گی، نا دا قبلی گی خو سمود پس قبولش. لکا حضور پاک پا مکہ مکرمہ کے دا مکی مشرکان و کافران و تخیرے اکڑی او زل اسوال قبول شو، خسو کالا پسخ کارا شو، پا بدر کے اغا کافران پر وردگار مردار کلل. نو کل چی تس غوالی زردر تمیلوشی دا یو شکل شو، کل چی تس غوالی سمود پس بدر تمیلوشی، کل چی تس غوالی اغی کے بدے خیر نی دا اغی پدے بدل پر وردگار بل شیدر کے اغی کے بدے خیری، من خو پخ پل خیر او شر نپویگو. کل چی تس غوالی اغیی که بر دمر خیر نی لکا پتا چی دا اللہ را طرف لکم مصیبت راضی اغیی که سمر تبیوی، نو اغا دعا بدل خودی قبول نکی دا اغیی پا وجه بدن خودی اغا مصیبت رد کی. او کل با دنیا که اغا دعا ستا قبول نشی اخیرت لبیدل رب العالمین اساتی. نبی علیہ السلام فرمائی اخیرت که دا قیامت پا میدان که باز خلق بی اغیی لبا اللہ نیکی و خوشحالی ورکی دیبا وی وی خدا داد کمی من خودم را عبادتون نو کلے اللہ باوی داستاسو دعاگانے وچی مانم دنیا کی غختلے او تاسو باوی نقبلیگی ادل ما دیر وزی لساتلے وی
اس بے دنے کے او دا ثواب پا شکل کی در کو وی دی بوی شکر دے خدایا او چرا چا دعا پا دنیا کے قبول ای یار ارمان که زمونگ دعا گانے ال تنوی قبول خبوی اس برا تر ثواب او دنے کے پا شکل کے ملو شوی بے. نو دل اخپل پیغمبر پا واسطه دا اللہ نے یو سوالو کا چه خدای زما یو سو دعا گانی ما لقبولی کا خوچه زر سنگا غوالم اقا سیرا لقبولی کا چه زر غوالم چه زر حاصلی گی. اخپل پیغمبر وطوی تا دا اللہ نے سوال کرد استاد ری دعا گانی اللہ قبولی کرد. دا خدو دا پیتنی خبر در تکم دری دعا گانی دی قبولی شوی او چه تسنگوه اغا سبا ملاویگی او چه تسون زرغ والی زو اغم را زربا ملاویگی سلی سرکشو خوشحالشو چه زدری دو آگان قبلیگی او دا مسلمان دعا خودی چه دا خدای رضا پی غوالی کنه یا دا مسلمان دعا دی چه جنت پی غوالی اخیرت پی غوالی دنیا هم غوالا خو ورسرا اخیرت غوالا یوازی دنیا بگوری پسوال نغوالی خواه. قرآن شریف کے اللہ فرمائی کنا منہم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا وما لہو فی الآخرت من خلاق. بعض خلق دنیا غوارے خیرت کے ولا خدا اسم ورنکی او بعض خلق وی ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار. خدا دنیا کم خیر خوشحالی راکے وخیرت کم خیر خوشحالی راکے او دا اورنا میں بچ کے اللہ دا دی خلق اسی پت قرآن شریف پی رستو کرے. زمائے عمر گرو اگر آتا خبر اکولوی او سرید بیت اللہ خواکی ولارو ما سر حج لتلو نو التا یو مبارک زیادی ملتظم و طوی خدای دی منتاسو طول غزیل بود دیگی دا بیت اللہ شریف دا دروازی او دا حجر سوت پا میانس کی او زیادی او دا دعا دا قبل دوڑیر بہترین زیادی. نبی علیہ السلام فرمایی که دا غدی دا انسان دعا دیر زر قبلیگی او دیر پاسان قبلیگی. نو بعض مسلمانان ورشی نو اگر یو لاس پا اگر درشل مبارک باندی کیری او بلا لاس دا بیت اللہ پا اگر دیوال کیری او دا مخون اور پوری مگی واللہ تجاری فقیرون بیبابی که خدایا یو فقیر و مسکین ستا پا در ولار دی ستا پا دروازا ولار دی خدایا الا دا نجودا کیگی خدایا که تا در دعا قبول کی نو ال تا کسلیل دعا نمور دی نو و تا خدای را یادی او که جلا نم ورزی نو سلیل جلا ورزی نو ما تا دا مرگری وی وی دا ما نمخ یو پنجابی ولارو بودا سپینگیری چی چل مخ اگا ولار دی و دروازه بانده لاس خود دی او داس جالی سلگی وی زو پس شاعت ولاری او زو تایم چی دیخواشه زکه یو کس چی لگ ولاری یا بل مرگر دیخواشه چو زستا پا دیو درگم نو دی تپون پا دی شاکی دی زر دی خواشی وی دا سی ناشنا دا اللہ سی پتون شورو کرل جاری خدای پاک تو یا اللہ تو بڑا مہربان کریم رحیم ذات ہے لگیا ای دا خدای دا سی پتون کرل وی ما دی علکی وی چی یر دا سی کار دی چی دا دی سا دعا کی زبا پیمین وی دکا جاری خدای تا او کم مبارک زیکی والار دی راشد آدی چی سغواری کنا بس دا ٹک و غلپ او دعا قبل دل ور سر سم دی ذکر دیر پا محبت او پا جراکی او دا خدا سپتو نکی ویلس پینزل لشل منٹ لگیا ای دا خدا سپتو نتو بڑا مہربان کریم رحیم قادر بادشاہ وی اخیر کیوی اے اللہ مجھے ایک خوبصورت نوجوان بیوی عطا فرما ایماوی چوز دل دا مقد بیت اللہ پا دا خواکی وصوصا پیڑی ہوا ما ظالما دونا دی خدای تاو جلل جنت تیو غوارا تا خدا او یاو تیو کالوی خدم غواری خوبصورت او بیان او جوانم غواری نو خدای پاک دعا قبلی خدای پاک نسبت تم گوری کنا نسبت تا گوری دا خخت تا چی سری پا خخت تا لگئی نو یا پا کی منز کی خطا لگئی او یا پا کسی مٹ لگئی دا سے نہ کہ خورا پکے منس کے لگئی نسبت خوب برابر ہے کر بعض خلق ویدہ خدای نہ سوال کم ما تا سوال نہ قبلے گی سنگ سوال کم لیلت القدر شپدہ خدای چیو دا سروز رو مولی دا من پا کور کے رو وارے نو خدای کولی شی لیکن سن نسبت خوب پکار دے باران خود اوبو کی گی اسی ہوا ہے چی خدای مال مال و دولت را کے نو سوال با اگا کے پا سوال زان پوے کا یوادی دنیا با نغوارے اخیرت با غوارے خواہ دا دا سوال طریقہ دا او که دنیا غواره او غواره خو آخیرت و سر خامخه او غواره نو دا غصری بزرگم پڑکی دا سوچو که چیزا با دا خدای نا پده جنت او غواره
اخیرت با غوارم راغ کور ودان سر بی بی سر مشوره کی یرا خذی کارو شو سنگو شو ما خود خودینا سوال کلو چی دا ما یو سو سوالون قبول کا دا پیغمبر پا واسطه ما ترب العالمین دووی چستا با دری دا واگان قبلیگی چی تس غواری بس دری با می قبلیگی که خیر انشاءاللہ او سلاس پی کو چی زالنم پی سو غوارم و تالم غوارم خدا ورطا سوی وی سری دیر خ خبر دا یو پا که دماش و دو پا که ستاش وی ولی زری خدای موتم خاونده دو زان لو غوار او یو وی خدای تا پا قلار که نتا بس غواری خدا خو نبی علیہ السلام فرمائی وی ناقص العقل و ناقص الدین دا اقل ام ناقصتے او دین ام ناقصتے هن ناقصات عقل و دین اقل ام ناقص و دین دا دا غالب و دا اکثر پیتے بار دکا بعضی خزی بھی چی غریر اقل مند دی بھی او بعضی خزی بھی غریر زیادی دینداری بھی نیو خزی دا حضور پاک نتا پوسو کا وما نقصان و عقل یو سری تا پوسو کا وما نقصان و عقلها و دینها دا اللہ رسول دا اقل نقصان سری او دا دین نقصان سری وی تاسو نگوره چی دا دو خزو گوی دا یو سری برابری وی دا معلومی گی دا چی اقل کے نقصان دی نیسیان پی رازی یہ را پی رازی او اتنگوری چی دا پامیاش کے پا باز روزو کے نروجی نیسے انہ منزو نہ کئی چی اخپلا بیماری پی راشی دے دا دین نقصان دے زمارونو نو خز ناقصو لقلی نو خز ورطوی چی یو دعا بزغوانو دا ورطوی دا سکار دے چی منگ با جنتو غوارو دا خدای نا خوشالے با غوارو پا قلارا کینا وینت دان لکا جنت غوارے خوشالی غوارے خدا یو بمال غوارے زمان حق منی که نمانی سڑی را مجبور کردی رخد تس غوارے وی مال دا سے سوالو که چی مانا خدای پاک دا سور لسو پینزل لسو کالو پیغ لجنے جوڑے گی او خشتا خوب صورتا چی زمانا پا دی وطن و پا دی علاقہ کی خکل خز بلنی سڑی چی زا خشتا شم او خکل شم تبم خوشال مذیب دی یہ رخز گوری زمدہ سلو شپیتو یو شپیتو کالویم او عمر میں زیاد تی او دا مرک پا غار او تم بوڑے خزے نو چتا خیرت جنت گوارو کو واپس پیغلشی بیا بمرے نسلی با دا یو سوال مالو کاغا دو باندی چتا سگوار خدا یو مالو که خزے سرے مشورہ نوی کلی خوا را مجبورے که وی خدا زمان دا خزا دا سور لسو پینزل لسو کالو پیغل جنے کے او دا سے خشتخ کلے چی پا دے علاقہ و پا دے وطن کی ردے نا خوبصورت جنے بلنی اللہ خوا سروادہ دا پیغمبر پا جے وکڑی وم اقسی تے خدا جوڑک لے زوان شوا پیغل شوا او خشت جنے تے جوڑ شوا چی سمودہ تیر شوا ماس خوطن ور تکین استا سریع یو سلاکو مشورکو وائے وی گورا تب بڑے زانتا و گورا و ماتا و گورا زموستا جن یو زیتے ردل مناسب دی میرا بانیو کا مال طلاق را کا ما پریدا زبا چتا زوان خاوندو کا متدال چتا بڑے خدا گورا خز دا سوے اما چی دعا کولا دیر ننا زموستا جنتی ریگی تو خو بڑے او زوانیم او دا کم زیکی گی چی زموستا جن جگڑا جوڑا شو چی جگڑا جوڑا شو سڑیے پا غصہ کی راوست چی غصہ کی راوست غصہ شو دوی ما دویم استعمال کلا وی خدا زمان دا خز خب بڑے کے دا سی بڑے چی پا دی وطن کی دا دی نزیات بڑے او چی چڑا او بدشکل بلنی نو خدای خو وعدہ کردی وم اقا سی تی جوڑا شو خدا بڑیم شو پاغا سات مخیم راتوی شو لاسونیم چی چڑ شو روزیم پیرا پریواتے خدا پا جڑا شو دا خدو مکر خوبا منی خوبا کی گئے ما خدا پا جڑا شو چی خدا دی راس رس چلو کو پا ٹوکم پیگئے او کن پیگئے ما خود سرا ٹوکی کولی دادی راز سے جوڑ کل ال تور پسی او خیان رالل سرگنے دادا مونگ دا خور لون نرے سے جوڑ کل ستا دا از برگی و پیری دیلا دا چیلی دیلا و باتی جی دا مونگ پا خور تجربے کے کلتی جنے جوڑے او کلتی بڑے جوڑے کلتی زوان جوڑے او کلتی بڑے جوڑے کو تک دا دنی سو برابر او دیتا تر از برگی خایو دان لتجربے کا و پا نورو خلکو دا پا دی تجربے کے دا پیری مریدی ری دی دا پارا دا خدا آئے دا سپا مصیبت وڑی دا سپا لانجا کے گیر شم
چې غریب مجبور شو ادری ما دا وکړه وې خدایا هغه مخ کې چې څنګه و مغه سي کې زوانه مې نه پکارو دا بوډه چې څنګه مخ کې وا نو واپس ته خدای مغه سي جوړ شو درې دا واګانی په یو خدای کې لاړې او خدای مغه پاتې جو چې څنګه مخ کې وا دا خدای مکر او فریب